سعودیا ته نه وره سي دره خدای د ښه پاکستان کې پاکستان کې میګاړه ده الله دا خو بختوار یې ته آسي بس ځان نه دی غریب کړی دی. نامړه دا خو پردې ګاړه ده سړی زی پټ رې ورای چلو ما تا ټیک وهلې تر لکه نیولې دی. نا مال الحمدلله کور تا کو به سخت بس نن مال راشد دی مرګرو سګا په لګاوه بس هغه تا پکې خبره وره ته خو مخ کې په تصویر نه راتلې ته خو ماشاءالله سمه پټاخه کاری ګم د سلګو خپانه بس زه تصویر نه تانګا چې لمایل چې یار بس ریل کې راځه. ہمارے ریال کے اوپر خطا کار دا اللہ بندہ دا جیسے تو سے خبر ہو دا شیروں نو باران بد بد جوڑ وے تم رکھست ہے ما تا خور سڑے کر چ پے کڑے نہ رات تم دا پیک سڑے دے گھر کئی می خبر ہو را سے خوم سم چوکرا ہے مکلی ترا ہے مپوی وعلیکم السلام حقیقت کې وعلیکم سلام خان د ماریانا اے دا گیم ولا ګم مړ دل ته دی کی شړ سر می شړ سر وټ تا ولا مم دا پکې دغه کوي ریکوست کوي تیر خپل کا ماشاء الله تبارک الله دس خستل لا سونه دی دغه کړي ناخې دی کړي ته به کړ دا وخت څنګه بنګړي په لاس کړي دي دا والي دا شی کار نه کوي آو کان نا خبره ورځ در روانه مړ بنګړي اس نه دا چاله ناراضی دا گیم ما څه پاتې را دراله ها انا مړې و دوران دې تیر نه دی اسی بره ها الله ولا دا زه خوشې شې مکل ته سعودیا کې خوشې شې ګرځم دلته خوشې شې نو یوه و دې ځان ته پیدا کړې وکنه ولی څه چالو نه را کوي کلی کې نشته نو چی ته وکم نو کلی کولی نیسته دی خزی را کات شلی کسا مانی پیسو سمی نکی کانا پیسو خز از ما نی خوخا نو تا سوائی چی خزا چی وکم نو نغاسم بو پکور که نوالی پیسی خو بایر کئی کانا پیسی و دستی خزا چی آقا تا سا سفاد لکی خبیو نیسی و تا سمی نکی نو وی با پیسی تی پاتی شو نو دستی خزی سفا می نلگی کانا های یا دا میسی را تاوین کو شکیل سرمی پیلا میسی گورا او وقتی پیشکو خوڑا ما پا اوگی که پا خدا یقین که طول گریگا ما قرآن ایشار گریگا والیکم سلام از ای گب دست لگو ما کواتای گورا لانجا جوڑا نکی دستان چه خفا شی نخفا کیگم شکیل از تانا نخفا کیگم یار لگا دا مردگ خبری کوا چنگ ای کتا خوبی را نا دیتلم خو بیا عمری تلارم بیا نا دیرالم اس بیا دبئی ترالم ہاں دایوا میاش میں سعودیہ کے تیرا کھڑا اللہ اختر نباد بدا بٹ اختر واخ ما خرم کچی تا مخ میرا ڈاک سوچی تی وجی نہیں می نہیں رب اور پات دادا سے کوا کنا چې سحر را پاس کنا نو خجورو ولا میک شیک ځان نه جوړا غاس کا خجورا میرا نفلارو بات پاکستان کیا سرکات تھی تب سو اخری واس کے سارے میں وہ سالاو کو کانا نو ابا میں سوئی پلار میں سوئی وی دا کو میں ما دے او چو رازو چوٹائی بندر آگلے او دا پتا مکی گے خمو گو رکار دا سکے غیر نورم روا چو مالورا دورم تیز کو وعلیکم سلام ٹھولو تو سلام دے درگو مرن اللہ مبادر بیٹار گے پورا کو گو را پنشمنٹ پو کو پشکیل باندنے نانا مانے ماسا دیر مرگری تم دا دے پا مات گوٹ لائیو کرا تا سر کسان ناستی گورا ما کو شکیلا ماسا دی تیم سوکشتانا دی کری ما دا سا بات کلا کشتا پاوی ما دا سا پنشمنٹو نا دے منے کول چھے نانا مانے ماسا ما مانے چو بیس گئی خالا کی خو ما غواری خوزرات لینا شم کندل تا پساورا پساوی تو تا چھوٹی وہ کلا ختمی گی ټوټه ته ملاشتا اوسم مو ته روغ د غټ اختر نه روسته به درځم که خیری انا دا د کال چوټي خسته ده څه خبره ده باغ مې ته چوټي مې وړې دي زلې مې په خوا لرګې کړې ده مختوره ده هوتا مزه وکړې
نو خو څه مې کړی وای بلې پیرې په څلورو میاشتو راغلی په دې پیرې مې لکه لانجې مانجې ډېرې وي مال چې راشه دا لانجې په کې ټولې هوارې کړه اوس واده وکړه دغه سې چې رانه شي واده چا سره هلته خو راګانو سره خو نه نه اوس دمره ښځې را کاچلېځي ته ښځه نه مېمې نه دی خو مړې اوس ما مزه نه را کوي مړې ښځې نه مې هسې بس پته نشته چې ورو ورو زړېږم بس ښځې نه مې زړه تورې نه ته راته رښتیا چې تا دلته بس راته ووایه که نه که نه ورې خو ستا دي ځکه خو درته وایم ښځې خو ډېرې دي مړه خزه خود سے پار کور کے لاستی و سلام طول تو سلام دے زر گودا سکرین تا کوئی دے سپویش بھی آو دس خود تا نا ہے سو خود تا دا ہم چی مطلب دا دے جگاڑ نہ جوڑے گی یار بس ما پ قسمت کی خزی نہ شتا پرار تا دیر دی دادام رڈی دی خزی سر ناس ہی ہے دا کا خزی دی نو ہی ہے دا کم دی دا ٹک ٹاک کی دام ریڈی ہے جس طرح ناستے ویچے کی رہا سشتا ہوا اللہ کا پو واٹس اپ کی رہا ہے وامی یا کم ہو چکا میں چرا ہم اس طرح بلاک کڑا ہے لرے کوئی دا سو پال تو دا تا کنڈا سہی نہ چاوے دے بچے نا دا واچو چنگا لگا مطلب چنگا پیسی غواڑی چا غواڑی چا بلا وات الا میز میں او بلے لو خدای مو خوش کا نا نا مارے میچ میں ہوتے تو الا او می بلے لو فو بولو تو سلام مانا نا ماکس والا مانا نا افغانستان تا خود افغانستان ور کرے مانا نا یار دالک مال اڑ زیات راج میچ دا بنے اس کو ما کنا خو پرشمنٹ برا تا کے گرے تخت بنا صحیح اسلام مانا بنده نه غواړي سامان نادیا نه نادیا ګل خو تر بدرنګ ده هغه بل څه ده ته سوچ وکړه چا وندې هم زه ګل پاڼې په شانتي بس اوه ولی سلام با ته پتا مزه ده دلته دا لایب کار ده کوي ګنې شیخ یو له تا وکړه ته په کو ګوره په پنیشمنت په کو په شکل باندې په تو باندې پرشمنت ده په 2000 واته راغوز ما سره پټک ټکو پورا کیږي مړی نا ما په 5000 پنیشمنت ده نا نا مړی 5000 باندې نه 2000 خو ماشاءالله ما ته پټک ټکو پورا کوي ګوره ما په شکیله ما سره خدا ما کتا نه نه ناس کنه آیا صحیح ډبل ټیپ وکړو ټول ډبل ټیپ وکړو ګوره ډبل ټیپ څه نه دې کړې الو سینن رااله مړه سړا د سترینګ رااله ما سترینګ د کڅ بالا الله ما کو ما له سترینګ ما شه ما په زړه باندې څه چل کیږي ولی نو ما وخت نو زه اوس کین زنه راوړم سترینګ انا نه زړه دا مې هغه وخت ورور راوړم ما له سترینګ د ک سترینګ د څه بالا انا نه زړه جار جار الا الا دوس دې جدي تو دې اوس یا باز شیر کو لاړ غر کاش ولی زه وچاته لایو شیر کوم زه خبره واره دي سر ته د ریحان تصویر چې لګولې د سنا مانس خانه مې ده ریحان خو نه ده کنه نه په ځاني خو لګ ریحان ده هوا او ریحان ده ریحان ده کنه نه خان جی ده خان جی مانه نه خان جی د ریحان تصویر یو بل مرګریم لګولې ډر خالق ده مانه نه یا پلیز مې سپین کو زنه سم پنیشمنت کوله د لایف شیر کو ټول لایف شیر کو خبر واره ماشاءالله ګوره ما فلټر نه دی لګول سم سور پړ کېګم ای والله په کمنټ نه پويګم خان تړګا خان جی نه مې ده کنه اته کمنټ مونه خو زه نه پويګم نو تاسو ته پته نه ځه ګوګوي ما پوي شولې الله ما باندې را دوم نه تر اوسه نه ده تا ته چې ګفټینګ کړی دا ریحان خان دی ریحان ما نه نه سړګا ریحان ما له موږ نه ځنه مخه پکو کنه ګوره به د خره سره ما کنه خود تا معلوم یو کار دا ما نه خپه شو پته نشته چې چل شو ان پالو شو او کڅ شو مې خپه شو ډیر وخت لری ورانه ورکو مې بل او زیاره زړګا به مې پالو کو مړه ما چې زړګا مونږ نه مخ پکې ګز زړګا مونږ خو زړه سون دي خلک انا پلیز کنه دا څه شي دي زه اوس پنیشمنت کوم
پانیشمنت خو بستا غن پیغام کی خبر اور خو دا شتیرن دے کس بالا دا دا ډیر تیز بل اور از مال را کوم سر بنی را لاړ کو ای اوس وتا سوچ وړه شو پی ور کوم کو شو پی دکی دیو وعلیکم السلام انا داس داس چل دي دا مر ټارګټ مال را کړلو پلیز دا پورا کو کنا چار لکه دمار پرشمنٹ مکه خا ڈک بوتل با بطرگ دی اپری دی مانا نا چار لکه دمار اپری دی اختر دی خوب مر نا امبارک شزنگا ارکی یا لکه تم بیخی ارکی دا چی تا تلی استی دا خدای با دگانو پلیز دا پورا کو پرشمنٹ نشم کوالی پوریم ستاسو جگاریم ستاسو هر څه يم یا لکه چې دا میډیا نه سړی لږه خوا دې خوشي د میراتي دومره تپوس کوي بیخي هېر کوي زه خو ټوله ورځې کله په وږو کې لګیا یم او کله په چیش کې لګیا یم مننه زړګه ښه ماړه ما کو شکیله دا به سر چل کېږي دا 2000 یاد کړه 2000 د تزما مرګرو پورا کړو 5000 ما یاد کړه 2000 نه ما نه دی ویلي 2000 خو اس کیږي 5000 د باندې به سخ پرشمن در کوم به په تاسو پی نه غا کې به وګوره ما نه ګیلا نه کې به په پرشمن صحیح ده صحیح ده صحیح ده صحیح ده ها صحیح ده انا پلیز په 5000 د چپشا ازا اوس یې مه پوره کوي زړګو اوس ډبل ټیپ سلو کوي چې ګوتې سپلې نشي زما به څوک پیدا شي اوس ګوره که نه نادر مننه پلیز د لایک شیر کو ټول ماشاءالله ما پلیز د لایک شیر کو ګوره د د شکیل نن به څوک خلاصوي اوس صبر صبر وکړئ زړګا صبر وکړئ لا مه کوئ یو مانانا نا مړې تاسو هم شته کسان د سره موږ به تورای نه کې او دا بیس په وبللو خلک خلک را ته وسه مینا کوي ګوره خزه هم که زاسې خړوي ما پوي شو خلک ما سره کو څوک مینا نه کوي عزیزا ګوره دا بس چل کېږي الله کر سره والو ټولو نه مانا نه مړه تاسو ته ټول نه مانا تاسو ډربل ټیپ تاسو چې سي ماته ناس ته ستې هم مانا نه ځه زا اوس د چیل اوس د تاګوره 5000 ته ها دا څوک دی دا شکیل ملنګ دی ګوره دا کپ کلی او کپ مسافرای کی تیر دی ماشاءالله دی مرګرو ته شیر جوړ کړ او درا زو وایس کری انا پلیز 5000 باندې پنیشمنت دی او درا زو وای پلیز ډبل ټیپ کو پلیز ټول ډبل ټیپ کو د 30 کسان نه سره ډبل ټیپ شروع کو ډبل ټیپ لایف شیر مننه هر ځای کې ماشاءالله دې مرګرو تر شیر او د دې شتاړي نه شیر جوړ کړه چې ګوګو دې قسم نه پويږي او اصل الحمدلله خلک را سم والله داسې ها څنګه د تعالی سو گیفتنګ کوي مالا دوه گیفتنګ نه ډبل ټاپ دې دا کدا مرګري یو یو ګول را لیږي د خدای نیک بختي اله ډبل ټیپ دلته وکو کنا حسن نه دا غوډا بلټه دا مرګری پکې ګفت کو خو پکې رااله اوس ډایرکټ د 6000 نه ماوړي مننه الله دا ګفت ته والله دا دې سر تعلق چي یې زړه نمړو نه پکې ولې اوسې باج خبره وره اندې قیاو پرشمن دا پنی غا کینی د سې با کینی ښا خسما ملګي پرشاد وعلیکم السلام 180 180 والا گفٹ سینڈ کو پلیز محمد عزیز چتا یو پلیز بس منا سینڈ کو وعلیکم السلام کیا سر پلیز بولو اے گورا پنشمنٹ نے شو کوالے تاس واڑو سز پنشمنٹ وکم مطلب تاس دا واڑو یا نو کا ڈبل کے ڈبل کے کنا منا کپڑا کپڑا ارے پلیز پلیز دی لائف شیئر کو مانا کڈا بر او مانا نہ لا دے بال اپری دی مانا نہ لا دے نار کرتی اے دی رکھئی
افریدی دا مرا بات خو نه چې په ما پنیشمنت کوي. هغه خو زما زوړ یار دی، خو پته نه ته بیخي رانه ورک دی نن سبا وخت نه کې. بابا یې لینا په تا پنیشمنت نه کوم. اندرا سو کسان ناست ته ټول سکرین پټه کو چې دا یار پلیز ډبل ټیپ هو کو کنه. پنځه زره پوره کوي، پنځه زره، پنځه زره. ای دا تاسو ولې په دوه دوه سوه پتی او یو دلته چې مال سره واړه اصله ما ته خو خلک ډبل ټیپ کوي، مونږ مونږ له سوک ډبل ټیپ خو نه کوي. نو ما ته کوي ته له ځله زور در کوي مانا. نو تا 1800 هوس په ډبل ټیپ سکور ورسې ده. نو بیا